شو شاورما شو برګر شو پراټه رول شو زنګر ډول شو او ګریل شاورما شو په دې کې موږ تر سالپوره پورې تر پای پورې او تر فوډي پورې چې کوم دی نو موږ ډیلیوري فري ماشاءالله دا پنیر دی دې کې د پای خپل پوغواله دی نور پکې راغلی نشته خو هم پوغواله شته پکې نو موږ شوګر وته دا 100% دا نه ورکول شي دا نه دا والا چک کړو کپړو نه دا کده دې کې راسته کپړې ته کارا دي نه ډاکټر دا ته چې کپړې ته راغلی شینشاه بھائی دا بکرای او د داتې چې کوم شوارمي سنټري وي د هغې د ټولو نه غټ ایټم چې دی نو هغه د روټۍ وي ته اندازه ولګوه دا ډان والا یې 140 روپۍ دی نور چې نو هغه په هولسیل باندې په 50 نوالې تر 70 پورې پیکټې ملاوي نو دا به خلک خوري پیسه خو د دې دی چې مونږ اندازه وایشته یو خو دا کتاب دی چې په کتاب کې د پیو چې کوم ریټونه دي او کوم خرید او فروخت دی بل چې کوم پنیر دی او د دې سره لګېدلي کوم شیزونه دي هغه معیاري دي ګرانو کتونکو د تفهیم مونږ دلته کې سلمان بیکري په نوشهره کیمپ کې موجود یو مونږ ګورو په دې نوښار کې مختلف چې کوم نوي برانډونه او ډېر تیزۍ سره دې کې ډیولپمنټ شروع دی بیکرۍ دپاره شهنشاه بھائی یو اهم چیز هغه مونږ چې چېرته ځو او ګورو نظر مو وي نو هغې کې پای او بیا د هغې سره نور د پویا مویا نو مونږ دا وکتو ما کاته وکته کاته وکته په موقع مې چې پای کم استعمالو نو ته یقین وکړه چې کوم د ټولو نه ګران پای دی هغه په مارکیټ کې 150 هسې خو که مونږ وایو نو په 150 او 140 روپۍ باندې پای ملاویږي 160 نمبر نو زه هغې باندې مطمئن شوم چې دلته کې شیز چې کوم دی هغه په 1 نمبر دی چې کوم اجناس استعمالیږي بیا ټویا پنیر او دې سره چې کوم شیزونه لګي چیز شو کرم شو بنیادی طور باندې دا د پای ماخوذ دی هغې کې بیا اوړه او سوجي او دا شیزونه استعمالیږي خو زه نوښار ته یو غټ خبر ورکونه غواړم دلته چې څومره د خوراک سیز دی او خلک ورته زړه کېږي خاص کر د شوګر او نورو مریضانو ته نو هغې دپاره پوره یو کیپ هغه موجود دی او دا ټول چې څومره الماری ده نو دې کې به که ګلاب جامین هغې کې ورسره شوګر فري شته که کیک رست هغې کې ورسره شوګر فري شته الوا شوګر فري شته نو یو ډېر ښه طریقې سره قاضي صاحب تجربه کار انسان دی او دنیا یې کتلې ده او مختلفو ځایونو کې ګرځېدلی دی نو د تجربو هغه نچوړ دلته یې کاروبار کې پخپله راوړی دی او دې دنیا ته یې ایښی دی او بیا د نوښار په دې روډ باندې نو دلته کې مختلف قسمه شخصیات راځي او زه ګورم چې کوم لیډ کلاس خلک دي نو هغوی دلته را روان دي قاضي صاحب څه به وایي دا دې چې کوم تاسو پای ورکوئ کوم تاسو دا څیزونه راوړئ نو دې کې بیا ګټه کېږي السلام علیکم وعلیکم السلام لومړی خبره دا چې ګټه او نقصان هغه وروستو خبره ده لومړی شي چې کوم دی چې هغه انسان سیټسفاید وي په هغې باندې نو هغه دا دی چې زه دلته ولاړ یم نو زمونږ کوم یو ایټم چې څوک یوز کوي نو زه د هغې نه سیټسفاید یم انشاءالله 100% هغه زه د هغې شورټي ورکوم د هغه په کوالټي باندې زمونږ هېڅ کمپرومایز نشته دی وړې مونږ ته لوکل راکوسر شو یا نور پنډي شو یا دا شو دا په 360 370 باندې لري لیکن مونږ یا سر جرنل سټور دی دلته کاټن شته مونږ د هغه نه د ټیپ کوکینګ آیل او د ټیپ ګیرو بیا په 525 باندې کې یو په 360 دی بل په 525 دی کوئی مونږ ته 160 باندې ملایي لیکن مونږ فرش بالکل په ګارانټي باندې هغه مونږ ته ټول په ورته راغلي تاسو پوهه شو پرونه مردان یو کټې چې مونږ سره مې وکړه مونږ ته شی ته سیمپل راوړل چې مونږ هغه چیک کړو کله مونږ په معیار باندې پوره شو مونږ غواړو مونږ په 900 روپو د اسلام آباد نه اسنه نامه د هغه نه مکانم راوړل او پویم راوړل 900 روپو باندې مونږ استعمالو په ریکارډ بالکل بزنس دا مونږ نو چې اوسې یو باندې نه داسې کوي نو کوم څه یو دی ټول په شیف ته ټریټن ورته بالکل په هغه بیس باندې مونږ کار کوو چې بزنس دی بزنس په نوم باندې چیټینګ پکې نه وي چې زه ته ولاړ ما سوکرالو ما سره ګیس ویلاړ دی یو سړی دی ما د هغه په مخ کې ملي ټیم بیا سیداون ځکه هر څوک کوم انسرټ الله پاک احسان دې شکر دې هغې دپاره مونږ ورټی نه چې ته دا مونږ د تهذیب والا کاریګر اوس دي دا پوره 18 کسانو ټیم دی د بریډ والا خپل دی د مټین والا خپل دی د بسکټ والا خپل دی فاسټ فوډ والا خپل دی د پیزا او برګر شورما چې کوم دی هغه خپل دی په هغې باندې هېڅ کمپرومایز نه کوي سپیشلټي ستاسو څه ده دلته نن سبا چې خلک یې ډېر غواړي او ضرورت هم دی ضرورت خو دا دی چې لکه یو خو موږ د شوګر والا پیشنټ دي دا بیماران الله دې ټولو ته صحت ورکړي ټایم په بوته بدل کېږي انسان
نو موږ ایته پکې دا ورکړي خاص کر لکه دا ګوره موږ ګلاب جامن چې دا په فرست ټایم باندې پتا سره ګلاب جامن ته شوګر دي کې اوس موږ برس ګورن شروع کوو د ګرمۍ په وجه موږ سره ایټم دا پتیسم پکې شته پتیسه دا شوګر فری دی شوګر حلوا دا پکې شوګر فری بیا دا سه بریډ چې کوم دی شوګر فری او رس چې کوم دا بن چې کوم دی دا پکې شوګر فری دی دا سه کیک رس چې کوم دی دا پکې شوګر فری دی دا سه بسکټ موږ سره دوه ایټم دی یو د چڼې نه چې څه ایټم یو د چڼې نه جوړیږي یو اوس موږ نه انټروډوس وکړل نشته هغه په سبا جوړیږي هغه ساري دینه خلک جوړي هغه اته څه په پوره دا وډای په خوا دا ودونه کې با بالکل وډای نه موږ جوړو ها چې دا خلک وګوري هغه وي دا کوم بالکل پیشنټ والا غریبان چې کرسته نه بسکټ دی بسکټ دی هغه چانه چې کوم د سپور ده او اې کې ګډواله هغه ویجی لګا پکې نړۍ خلک ان شو درته دی نو دا دې پورې چې موږ یې لپاره یعنی کار زبردست باقي موږ چې کوم دی دلته کې دا سلمان سپیشل پنیر موږ تیارو چې دا 50 کیلو پېونه هم هغه په چې هغه د کوم کینو زیاده پنیر روز په کینو نه جوړیږي دا 50 دا پنیر راوړه دا 50 تاکه وره 50 کیلو نه چې کله دا و پیروز ها 50 کیلو پېونه وو کیلو دا پېونه دا رسګولم راواله په موقع چې کو کنه او بالکل دا پنیر دی دې کې د کوم خپل پوغواله ده نو پکې راغلی نشته خو به پوغواله شته پکې نو شوګر واته دا 100% دا نه ورکول چې نه را زبردست دا راځي کنه دا بتا ته یا پډاکا او به کې اسلام آباد کې ملایي یا به دلته ملایي پکې ټیکې لیول دې پوغواله شته کنه مې دې کوم پوغواله ده نو پکې چې نه نشته او دې کوم خپل پوغواله دا او دې پنیر د دوله ته نه چکه دا نه ته راواله چکه په وخت په نو دا کده دې کې راسته کپڑے ته کارا دي هم دا څه دا کله ونه دا ته دا کا دا څه دا ته چې کپڑے ته راغلي نو زه ته دا ما چې دا غلطي وې چې دا چې ما چې کړی نه صحیح ده او تینی څه یم دا دې کې څه کنه ها دې کې څه ده پای کې نو پنیر دې کې څه فرق تا دې کې فوګواله څه کنه چې موږ تاسو دا هم ټوټل پنیر دی دا چې موږ عام لکه رسګوله او ګډا جامن چې کوم دا تاسو پاتې څه یوز کوئ چې دا نو په منځ کې سختواله راځي موږ ولا دا ټوټل پنیر د تر وانه ګډا جامن دې ته لکه دا ماته کا چې کوم په کې راکې دا نه چې نه صفات راځي چې کوم ته ماته کا ترکه را پورې دا وګوره دې کې په لګنی پرې کوته دا دې کې وسخواله نه ترکه را بالکل راځي دا ترکه را پورې بده کې نشته په هغه کا بنا راځي ها بل ریسیپي دا چې دا چې پیزا پورې کښوا پورې تا ته بدا برډن نه ده پیدا به هیوی بني ریسیپي دا چې دایټ مسافری ده یا به دا کوي بالکل دا صحیح خبره چې موږ په کدا سي صفائی موږ یعنی انتهایی کوشش دا کړې چې هغه موږ صفائی باندې نو فوکس کړو تاسو ګورئ بالکل نه به میږي نه به مسکین او سګین باندې موږ کوشش دا کړې دا فاست فود چې کوم دې سره بلا یقین چکن پکوړه ده ډېر سپایسي تیار او ډېر خسته تیار تاسو چې کار پکوړه تاسو او ډېر سپایسي ډېر متاره موږ کوشش وکړو چې موږ د نوخار خلکو خصوصي طور سره یعنی زه ډېر مشهور یم دا به شارټ ټایم کې هغه موږ ته یعنی دومره ریسپانس راکړو کنه چې موږ یعنی شو کې موږ دا کوشش موږ دا کار د نور امپروو دې کې جدت راوړي بالکل دا زبردست خبره ګرانو کتونکو موږ ته نظر دی دلته کې پنوخار کې د دې داسې قسمه پوینټونو او برانډونو ضرورت دی دلته کمه او کوم ځای کې چې داسې ښه کاروبار روزګار صفا د خوراک حواله سره وینو هلته موږ قدم کېدو موږ خلکو ته ښیو په هر حال دلته چې کوم د مختلف قسمه پروډکټ دی تیاری نو هغه خالص هم دی او هغې کې د مریضانو دپاره بیا شوګر ډېره لویه مسله ده نن سبا په معاشره کې نو یو ډېر لوی کیپ هغه دلته شته او په نوشهره کینټ په مین دروازه باندې دا موجود دی او زما یقین دا دی چې دې کې به وخت تر وخته دغه راځي ترقي به پکې راځي او دا به وسیع کېږي نو ما وایي چې نوخار سره شیر